بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر وأيضا قال الله تعالى وتبارك في موضع آخر شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه شوق سر درو شریف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه واجب القدر علماء کرام او زماډیرو معززو د دې عظیم خوشالۍ پدې کو مونږ سره ټولو شریکو الله رب العزت چکل پچا باندې د خپل رحم او د فضل صادر را خور کی نو دا غی نخ او علامه دا ده چې د هغه مخه الله نیکو طرف ته کی د ګناهونو نه الله زړه کې نفرت پیدا کی تاسو او مونږه واقعات ګورو او اورو مولانا محمد زکریا صاحب نور الله مرقده هغه مبارک په خپل شرح د ابو داود شریف کې یو واقعی ته اشاره کړې ده چې انسان کله الله رب العزت ته نږدې کېږي نو د هغې نښه او علامه دا ده چې د ځمکې په سر باندې به هر سړی د هغه ښه تذکره کوي وایي دا پلانکی ډېر ښه دی هلکه دا پلانکی ډېر ښه دی یو حکایت دی یو کتاب ذکر کړی بهر حال ما صحیح حدیث کی نہ وی لیدلے یو بزرگ قول نے فرمائی چھ کم انسان متعلق سلویخ کسانو ہوئی چھ دا پلان کے خسرے دے نو اللہ رب العزت وی ما تا حیا رازی زد خپل جلال پرانا کے دغی بندہ دا بخنی فیصلہ کم نو اللہ رب العزت انسان تا کل دا لقب ورکی چھ دا خسرے دے او د دې بنخه او علامه سوی نخه او علامه ای دادا چې الله رب العالمین د دې بنده توجه نکو طرف ته کی نو بیا د دې نه بد کار نه کیږي د دې یو مثال در کوم عبد الرحمن بن عوف رضی الله عنه یو ځل فلا روانو یو کس ته आवाज وکړو اے د خدای بنده لګ دې خوراشه اچھا راغې ورته وي وې ستا په دې مخ کې نور او جلال دې خوند او لذت ته ته کبه او عمل کې ا مبارک فرمایل وی عبد الرحمن بن عوف تعالی دروغ نوم زکات ملګری خاص د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دروغ درته روټه می درې ورځې نه خوللی سلو ورځې نه خوللی لیکن د الله رب العالمین فضل لاوه کتنن زما مخ کې سر ګوري نو دا برکت د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د درود شریف دے او به مبارک ورته فرمایل چې ما کې عدد دا دے چې زه هر ونی کیو کوم نو هم دا دی اخیری نه کده به پته لګی نه او په خپل نه کې راته غرور ناراضی تکبر ناراضی چې تام لا دمر لوی کارو عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه د تو استاکور کوم ځکه نه وی پلان کوي قبلی بنو سلیم قبلی ورته خدای کی میکور دی الله دې موږ تاسو مدینه منوره ته بوزي دا مسجد قبلتین چې ورته وای بنو سلیم دل درېر سلیم دل درېرو آبادو په دې ځای کې عبدالرحمن بن عوف سورز باد لاړو هغه صحابي کور پیدا کو هغه صحابي مبارک ته ورغه ورته وی اے د الله بندا اے د رب العالمین بندا
کم یو داسی نیکی دی کرے دا دری زلی ما تا خوب کے رالی اللہ جل جلالہ درتا دبخنی عظیم تحفد علی کرے دا کم یو عمل کے ورتوی اے عبد الرحمن بن عوفا واللہ العظیم ما تا زمانی کی خکارینا دسی رات ہوا ہے چھ کم یو بدی در نکی گی ما تخپلنی کی خکارینا کور نور تاواز را دے ورتوی زما خاون اغا انسان دے چھ اس پورے دے زد دی پنی کہ کے راغلے ما ما دڑم بیش پی نوالا تر دیٹی ما پورے دی ما پخندالی دلے ندے دی ما پخندانے داری دلے امیش جاڑی دا خلق زمانگا دا اس عزیز الرحمن حزاوی سب نور اللہ مرقدہ لئی والی لئی شخصیت لئی بزرگ دا چا دا قبر نا چھ خوشبوئی اس تم روانا دا دا حزاوی سب دا دی او عادت طیب داو دی با امیش چھے بیان نتلو سنخو اثر بے پری خدر یرونو راشی ماسرا وعدو کئی یرونو اے بچیان راشی ماسرا وعدو کئی دا دی علماء مقصد دانوی دا دی تقریر نظمان از دا غرار نیچ مونگا گندی یارتا سے باندی ناقبل صورت سین بخو زمان دی صورت سین مسئلہ پا خشوی دا اس مونگ پٹی گو را پٹی گو چی او زین بل زین پٹی شو اصل سیز دا بیان اگا خلاصا دا اللہ نا خوف او یارا خغلا خاون لا رمضان پا مونگ را گے نن زمانگا استاس سے رمضان دا نمیان واو اختو لارو حل روجہ راغلا ار روجہ راغلا حل روجہ راغلا لارن میرے بے روجہ تیرا شوا اب تب باچے داو راز درازی بے بد اختر مٹھائیں روڑے بے بد سر غم دا اختر دا ورزی لکنن دا سر دا روجہ دا پار دا انتظامات و غمو روجہ راغلا تیرینی ورتوکو عزیزانو تیری اغا روجہ ماتے ندے تیرے دا اختر کپڑے ندی دروجی تیارے سدے اللہ سرا بیعت دوبارہ تجدید کولو من رب تا پا عالم ارواح کے وعدہ ورکلوا رب لانا وعدہ غستیوا الستو بی ربکم ایزستا سے ربیم کنا من ٹولو پا جمعو ویلی قالو بلا ٹولو بلا بلا مانا ولنا تیزا منگا ربی انو مر عجیبا تیزا چاہ نو کری نو تا نبا قاپ دید نو کری بانی تا پری دی کہ تا تو بچہ لکا سار چیز اسم دروازہ بند ساتا دادی اجری دروازہ سے کہا بند ساتا او تب بارا لکانو سر شلونی کے کرکٹ کے بار دروازہ کھولاو دا یو نشئی راگے پوڑری راگے اسے با بٹری نہیں یو سے دا جی سب اگر نوکر پری دی پا دی اجرہ کی پری بے دی واللہ کی پری دی کسور تا دوزر جوڑے خورکم چے خیر دے آجی سیب سب آپ ادا سے نہ گئی آجی سیب وہ اتب من خبر نہیں دل از تنخواہ دل سو بزے دو نظر ورکوم تو زما دو کورسو کی داری نکی زما خبر نمائی پا بلا دی اولگی دی بارک ما تمر آزائی نو عجیب خبر دادا زما استا صفت دادے چی یو سوکی دار پا یو بیٹرائی باندے پا یو دو مشین پا ورکے دو باندے پا یو دا سی یو سیز درائی ورکے دو باندے دو اجری پا تکے ورکے دو باندے منگ دا نوکرین مزدور اباسو لیکن منگ دا رب تا ویلو منگ ستا غلامانیو اللہ تا زمانگ ربی زمانگ مالکی منگ دا مملوکیو دا سار نما خامو پوری منگ دا دی اللہ خبرہ لسو کی دری منو نا لسو کی دری منو منو وہ خو پاتے پاتے اے دا رب مدخپل بندگانو ننو اباسی منگ دا خبرہ بار بار کھو گناہ منگا اوکو دا غرون ندرانا او اے شپکی ورطا غلی را پاسی کو چھ خزمی ونگوری چھ سوپی سے خوبے گو گنو تلا سے اولا کنن بیا ما میرا خرابہ کڑی دا ہاں گو گنو تلا سے اولا اگدا توبائی ویس سے لکنن بیا ما میرا گڑا وڑا کڑی دا منگا خزم مخی گو گنو تلا سے نگو گرو نا شرمی گو خزم مخی خوب ریتا ہو جیسا گوڑا ڈیر بہادر ہے ماں مانا تحجد نجی قضا شوی اسا ڈیر بہادری ماں او اے غلی دی یو طرف تشو اخوا دی خواہ گورو او بے او ربا بس تا خپوئی گنو گناہ مخوڑے را کڑے دا یا اللہ استخوخا دا اللہ چی دو اخ کے ورطا توی کی اللہ اکبر قسم پا خوبستا اخ کے
د ګټونو نه نه را روان شوی الله جل جلاله فرشتو ته وای رجسٹر کولاو کای رب دا خډیر ګناهګار دی الله دې دې دستر ګنه دو ساس کی لاړل پدې ستر کو باندې ما ابد پر جهنم حرام کو نه د کور نه وشړلو نه د جمعات نه وستلو نه د خانقاه نه بهر کړو نه د دعوت مرکز نه بهر کړو دو اوخ کې عمر ته توی کړ دی وجنه امام شبلی رحمت الله علیه سړی تیر شوی هغه مبارک نه چا تپوس کو چې الله جل جلاله در سره سمو عمل وکړه الله او بخلی وی والله الله را سره رحم عمل وکړه وی هغه سرنګ وی ما یو ځل قلم باندې نم اولی کلو ده جناب محمد رسول الله دلو وی صل الله علیه و آله و سلم وی چه ما دا درود مکمل کولو نو دی پین کی سی ختم شلا دا ختم شد دا درود شریف سی بگی ختم شوا ما گا قلم را واغستو او جب کی مکی خودو و ما خزل وصیتو کو چه خزی دا دی قلم دا سوک اخیری ترانہ سوا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نو بی بی دا قلم چیزا مرشم زما دے کپن لاندے کی دا نو مالا قبر تو پرشتے راگ لے مالا پرشتے وی مر ربک او شبلی رب دی سوک دے دا سی خلق دنیا نا لالل ما یو خواب الخواب لدل زما د ایمان او د محبت تپو زما د قلم نه اوگا زما د ایمان زما د عقیدې تپو زما د قلم نه اوگا امام شبلی وی الله رب العالمین زما قلم ته جب ورکړه الله زما قلم ته شونډي ورکړلې زما قلم داغي پرشتو دوړان دی گواہی ورکړي اے پرشتو امام شبلی تا اللہ بخنہ کرے دا دے امام شبلی من اگا قلمی دمرا ادب و احترام بکیو چکل پا ما باندی صحیح ادرے دلا صحیح ختم شوا ندویل دے قلم آخری کلمہ داوا نظما پا زبانم چھ دنیا نرات لرو دے ندو شبلی پا زبان بانی آخری کلمم داوا چھ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم و صلی علی عزیزان امام شبلی وی اللہ رب العالمین زماد پارا قلم یو دا سے گوا اگر زولو دا مین وجہ دادا چھ اگا خلق بلا کتابو نے لکلو خوزان دے شیخ العرب و شیخ العجم نویلو اس خود منگا قاضی صاحب رحمت اللہ علیہ میں تفسیر کے منگ دوائل قاضی محمد امین صاحب نوور اللہ مرقدو ما تو مرگری خبر گورا وہ اتعام و تقاریو کے پا شیخ حسن جان صاحب حوالہ ورکے رمضان کی زیتہ حوالہ پا قاضی محمد امین صاحب ورکے مل قاضی محمد امین صاحب نمی قرآن پروجہ کی یاد کرو نو پروجہ کی زیت اقوال داغی ذہن ترازی او نور کال میں ٹول دا بخاری شریف دا شیخ حسن جان سے رحمت اللہ علیہ سر تیر کرو نو پٹول کال کی خبر کو داغی خبر رائے دے گی الحمدللہ نو قاضی بابا بویلی نوور اللہ مرقدہو وی زیبا چی قلع چی لوٹا اچتے لاندی ورلاندی شیخ تشریف فرمائی یہ مفتی سے ورلاندی تشریف فرمائی اللہ دے رحمو کی اللہ رب العالمین دے رحمو کی امام بخاری تا چاپ مدینہ منورہ کی لقب ورکو اے امام زینت المحدثین استاز العلماء امام بخاری رحمت اللہ علیہ ورطولی پاسا ناس پا مدینہ منورہ کی ماتوے زینت المحدثین عمر برا پاسی گئے دا خلب در باندی ماتا کی چھتے محمد ابن اسماعیل تا دا لقب ورکے اللہ اکبر منگا دو پانی اردو اولی کو یا وسر پختو گیم دا چاند را والو را نقلی کو بیو دا لیلوی مصنف تے او منگ زانتاں بیڑے لوی القاب ورکو اسم نیو نمصنفینیو نمحققینیو نمحدثینیو خوار پڑک بندگان دا اللہیو کہ اللہ او بخلو بس کامی بیدا کہ حساب شروع شو تبعیدا بی بی عائشہ فرمائی
یا الله ما سره آسان حساب وکړه. نبی علیہ السلام ورته وی چپ شا یا حمیرا دسې ما وایا چې ما سره آسان حساب وکړه. وی خدایا ما سره احسان وکړه. ما سره څه وکړه؟ احسان. څه وکړه؟ احسان. په روژې ته غواړو؟ نه. جواب راکړي غواړو یا په دې روژې ته غواړو؟ په حرامو نیولې په دې روژې ته غواړو؟ ټوله ورځ غیبت څه وشوې؟ په دې روژې ته غواړو چې ټوله ورځ مې دروغ ویلي؟ نو زه په روژه غواړو، نه د قرآن شریف په تلاوت غواړو، نه یې په نفلونو غواړو، نه یې په صدقاتو غواړو. ربا تا نه ستا رضا ستا په فضل غواړو، ستا نه ستا رضا بخنه ستا په فضل غواړو. الله موږ نه ته عمل نشو پیش کولی، زموږ څه عمل دی؟ دا زموږ عمل دی. بس موږ نیمه ګنټه یې ساری دی شو ته راووت، موږ کوم ځای پسې شو؟ تاسو اوس ګورئ د جمعتونو کې ستاسو خیلی پروګرام اوس بدل دی. یو مولا وي کمپیوټری مولا چې هغه بالکل په شلو رکعاتو شلو منډو کې ډز غپ ډز غپ معامله ختموي. دا نر مولا دی. موږ د جمعې په ورځ تنګیږو که نه تنګیږو؟ تنګیږو که نه؟ جواب راکړئ. جمعې په ورځ موږ هغه جومات ته ځو چې یو بجه مونځي، ولې که چېرته یوه ګنټه سوا شو بیا به د دین خبره واورو او موږ ټول پوره یو الحمدلله. موږ به داسې یو چې هر یو د علم خزانه ده. موږ ته جمعې ټیم نشته، موږ له به کمپیوټري مولا پکاري چې داسې میکې زما دې غوږ کې لګولی چې هلته اقامت ته درې منټه پاتې شي او ما ځان برش کړی را برش کړی جانماز مې ترخ کې نیولی او داسې روان یم قل خلاقان قل خلاقان چې ما خو ډېر لویه توره کړې. امام بخاري ته مو ویل بچیا د جمعې ورځ د سار نه د اشراق مانځنه والا تر د غروب د نوره پورې بچیا دا وخت د بخنه دی. محمد ابن اسماعیل با ټولو افتا د دین په طلب کې تیرولا، کله د دین طالب او کله مطلوب د طالب. عزیزانو خو د جمعې په ورځ باندې بی د اشراق نه بعد جمعات اونیولو تر د غروب د مازیګره پورې به جمعات نه وتلو. چای د بوزو به امام بخاری ستا بل عمل د جمعې په ورځ باندې دینه ما ته بل بهتر عمل نشته. موږ څنګه مونځي؟ کمپیوټری مونځ دی که نه دی؟ همداسې ده که نه؟ روژې ختمونه هم کمپیوټرایز، جمعې مونځ هم کمپیوټرایز، بالکل عجیبه دور دی. نو عزیزانو الله سره دوکه به نه کوو. خا دا یو ګنټه ناسته باندې څه کیږي؟ وخت درته لږ پاتې دی. تقریبا ټوټل زما په حساب سره دا څوارلس شپې پاتې شوې د شمار. داسې لنډه خبره، نن شپه هم رانه لاړه. څو شپې پاتې دي؟ څوارلس شپې پاتې دي. خوښه مو ده؟ خوښه مو ده؟ مړه دې یو بجه کې نه دی چې دې معشوقې دروازې زنځیر اوشرنګ وایي. معشوقه پېژنې؟ معشوقه زمونږ استاد الله ده. دا څه شی دی؟ دا د دنیا دا ښځې دي. که دې له مو سونې ورکولې، که دې له مو ښایسته ښایسته جامې کولې، که دوی له مو سپین سپین مزیدار اوړه راوړل، نو دا ښځې به زمونږ سندرې وایي. او که سی به دا نه یې نو بیا وایي تا خرسري نه ما څه مونتلي دي. نه مو ښځې رضا کړې، نه مو نفس رضا کړو، نه مو بچی رضا کړل. او عبدالرحمن بابا وایي توره ګیره مې شو سپینه زه حیران ما، توره ګیره مې شو سپینه زه حیران یم چې رحمان لا ناقل شو نه بالغ. عبدالرحمن بابا په یو قبرستان کې ناسته یو سړی پې راغی ورته وی السلام علیکم. اے عبدالرحمن بابا دی لاندې لګې دی. داسې ورته ولیدل، ورته اے د خدای بندا مال دی دعا وکړه الله رب العالمین دی تا ته دا سلام د خیر او د برکت ذریعہ وګرځي. ورته وی پلی ونو سلام ما چوا. وی ته خو لیونی نه بابا، ته خو ډیر هوښیار سړی. وی هوښیاران په مقبرو کې کینی او سړی ډیر هوښیار و. ورته وی بابا چاچ بنگلې ترکړي او لاندې ایرو او خورو تلاړل الله رب العالمین دغه خلقو ته د عرش په مکان باندې ځای ورکړي. عبدالرحمن بابا ته خو لاندې په خورو ناست خو الله د ته مقام په عرش ترکړي. الله دې اولیاءو ته کم مقام ورکړي؟ عرش څنګه عرش؟ وی چې په چا کې د غضب لینده ورخخه خطا نه درمې گزار ده درویشانو. او چې په یو قدم تر عرش پورې رسی، حدیث مبارک ترجمه ده،
دا مظلومان چې یو ځل وی یا الله الله وی اے زما بنده حاضر ما وې سواری. نو عزیزانو راځي چې دینی مشپکی دې معشوقې ته اوسو نری نری چې وو په دې مشپکی ورته وجاړو ربا په ما دې دا احسان کو مسلمان دې پیدا کړ, په ما دې دا احسان کو رزق دې راکړ, په ما دې دا احسان کو کوټه دې راکړ, په ما دې دا احسان کو کپڑے دې راکړ, په ما دې دا احسان کو چې زما د غاړې نه زنجیر وتلې د بلال په غاړه کې خو زنجیر پروتو, د عمار په غاړه کې خو زنجیر پروتو, د صاحب په غاړه کې خو زنجیر پروتو, د یاسر په غاړه کې خو زنجیر پروتو. رب زما غاړه نه دی زنجیر وستلې ربا رب او مال دی د مور په غې کې لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه را نصیب کړه رب لک در سره جانم الله خان دی ما یلیق بشانه. بزرگان علما زمن وای الله ما یلیق بشانه په خندا شي دا بنده چې په جڑا شي بنده وای ربا زی در نه غواړم کستا څنګه خوخی کیرت کې که هر څه کې زبه در نه غواړم وای چې درې زری دا بنده وای وای الله وای زما د خپل جلال قسم وی بندا چې ته زمانه یو چند غواړی زبه لس چند در کوم. ندانی مشپه د غختنې ټیم دی د مخلوق نه هم ډېرې وغوښتلې مخلوق را د سراګړه پلان کې جی صاحب الله جنت ته ورسو پلان کې جی صاحب خدای پاک بیگا په عرش ولاړو پرې داغه په عرش ولاړو کې په پرش ولاړو د ځان غم کا وسر خول لیا د ځان غم کا تم د چا نه مکوي چې مال بدا سرا کی والله چې کله مخلوق د مخلوق په تم کې وهل شوی بے دماغ سر ته نه دی راغلی. نو ورکول والا ذات سوگ دے سوگ دے مرگ را وستل والا سوگ دے باران ورول والا سوگ دے دغی اللہ نب انشاء اللہ دخجون دعا گانی غوارو بخن بتین غوارو رب العالمین دے ستاسو زمان بخن نصیبہ وگرزی. نو دینی میش پی جڑا بکو انشاء اللہ طول بکو انشاء اللہ پورتا کئی لا سنا علی سب داس لا سنا برا ونی سی برا علی رضی اللہ عنہ فرمایا رسول اللہ کمال جلارا نشی علی تو یا علی یا ابا ترابا یا ابا ترابا خیر دے دے جلا ہے ات جوڑ کا دے جلا سے جوڑ کا ہے ات جوڑ کا جلا خونے دے مجھے جلا چیر تے رہے علی عمران خان لارو او گل خان رارو او شابا شریف لارو او ماما شریف لارو او دا لارو او دا راغه په ټوله باندې خدای د اسمان نه داسې عظیم تندر را وغورځوه چې نوم نشان ختم شي زما استا پسا که سبا تنګ شو لکه څنګه چې ابر هلته ناست دا به مور پسې ورځي زما استا قبر ته چې لاړې والله سرمن دي وباسي سرمن تا په دې نه پرېږدي زمونږ ټوله روژه په دې تیره شو هله درنا دا او برنا دا او ډرنا دا او دادی او دادی او هغه وګټله او هغه وبیلله دې ټولو بیللې ده ګټلې هغه چا ده چې په رمضان کې الله ته جراګانې کړې دي الله نه غوښتنه کړې ده. نو تاسې ځان په دې قهر مه اخته کوئ ټول په سمندر لا هوشا موږ ته هغه څوک پکار دی چې د اسلام او د ملک خیر خواوي څه وي د اسلام او د ملک خیر خواوي مونږ له هغه څوک په کار دی چا چا ته ویلې مڼه درته راوړم وایي راوړه کنه وایي د کوم ځای درته راوړم هغه ویل بیړه دې غر کشه ما ته مڼه په کار ده که د سوات وي او که د کابل وي مڼه په کار ده مونږ له اسلام په کار دی مونږ له خپل پاکستان په کار دی مونږ ته ملک په کار دی د دې حفاظت په کار دی. نو صیب په دې خلکو جګړې مه کوئ مالا پته ده ستاسې پرشتې ټوله زمدالی کی هغه داسې شو او هغه داسې شو او نه هغه داسې شو نه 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 هغه داسې شو نه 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 پرېږده ته پرېږده مړه مړه تاسې ټول خدای پاک ته هدایت نصیب کا د دې خړ سر په سر جګړې مه کوئ ایس پیدا پکې نشته ایس پیدا پکې نشته دا رمضان د عبادت میشته او الله نه غوښتنه وکئ پولو باندې دا بحثونه مه کوئ په دوکانونو دا بحثونه مه کوئ چې هغه وګټله او هغه بیلله قسم دې د خلکو نه ایمان لاړو ایمان پاکستان پرېږده ایمان لاړو دا حال دی ما له خو چا په ورځ موبایل وکولې څنګه چل دی ما ویلې دا څه ټیم دی ویل درې بجې دي ما درې بجو کې دوه رکعته نه پلو ولې بنده ته څه کې ویل نه کنه دا ښه کار وشو که بد کار وشو مال یې ښه کار اړو شوی نه دی دا چې څه کېږي بد کار کېږي
وی آ مال بس گورا دی ٹول تو پکار دادی چدا کے وقت کے در رحم میشتا حکمران رحم کی وزیر رحم کی اور اصل رحم کی اللہ جل جلالہ دی پمنگ و تاس خپل رحم کی اس کو الحمد للہ پمنگ و تاس باندھ خل میشتا اور سگنے رجڑے رمزے دار ہاں الگ ورے سوگ چا بلا یہ رول ہوگا نا نو چھ بلا یہ رول ہو چھ زیا کے بکے نا سو جمعات کی مولوی صاحب تپوس کو عبد المتین سنگ چل دے یار بلا ڈر خطرناک شعر ہے جب بولے مڑا منگ در نہ تپوس کو تیر بلا نما کو دو روجی بیماری کے تیر کے داس کھانے رو جڑے مزے دار درا باندھے صحت میں برابر دے رزم پار چا بخی سے خبر ہے ہو روجہ خدا ان شاء اللہ وہ ٹول الحمد للہ وہ الحمد للہ خدایا ڈیر خوشحال ہی ربا نپل دے رہا تھا پرز تھا اور رسول دا پرز دے رہا تھا وہ سو در جو تھا اور رسول یو روپے اور کو پہ وہ سے بدلے وہ ربا یو زل چا بانے سلام واچو دا وہ سو سلام نے ثواب را کے وہ مہربان کریم ربا دا مور نڈے بہترین پمن مہربان مشفق ربا تو سمر لوی رب نپل دے رہا تھا پرز تھا اور پرز دے وہ سو در جو تھا ہاں نستا حمد بنوائے تو چا حمد ہوئے تم دے حمد بوائے ہاں الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم إله العالمين خدايا زمان دا طولو الله كامل ما نسبك خدايا دا قبر دا عذابنا موساتي خدايا زمان دا بچي الله زمان دا مولان ندیم سب زمان بچنگے دے پا مارير گران دا لکان دندار دي زد دين اٹھر پا دي خوش آلائم چه مشرانو کی عدبو کشرانو کم ادب دے الحمدللہ خدای من کے ادب راولے خدای من کے ادب راولے خدای من کا طول مؤدبین دو استادانو دو علماء او گرزے اللہ زمون دے طول فریشانی ختم کی دو خپل پیغمبر پر سنت خیسہ زندگی را نصیب کی دعا و کیرون دے فتنو دور دے اللہ من دے ہر فتنے نہ اوساتے دے فتنہ گور نہ اوساتے اللہ دے خپل پیغمبر عشق و محبت را نصیب کی اللہ دے شفیع جڑا را نصیب کی آمین اسپتال کی نا اوالات کی نا جگڑ کی نا رب د نفل جرارا نصیب کی سموئے آمین یا اللہ د نفل جرارا نصیب کی اللہ د ذکر جرارا نصیب کی اللہ د صدقی پا وقت جرارا نصیب کی رب ت زمونگ نہ راضی شی رب ت زمونگ نہ راضی شی رب ت زمونگ نہ راضی شی رب ت زمونگ د بیبیانو نہ راضی شی رب ت زمونگ د بیبیانو نہ راضی شی زمونگ د میندو نہ راضی شی زمونگ د والدینو نہ راضی شی زمونگ د والدینو نہ راضی شی اللہ زمونگ د استادانو راضی شی اللہ د امت ناراضی شی اوغارے اوغارے اللہ د امت ناراضی شی اللہ مبارک اشپا دا ربا ربا خدایا رمضان یو اللہ د پیر شپ بلا د پیر پشپ د جناب رسول اللہ د راتلو د پارا اسمان زمکا د ٹولا خیستا شیوا چپ صبح صادق ب محبوب راضی اللہ د پیر مبارک اشپا دا خدا اے زمان دے ٹول گناہوں معاف کی زمان دے ٹول گناہوں معاف کی اللہ سمرا ختم نکی کی ٹول قبول کی اللہ ٹول قبول کی خدا اے دے دیو زمان دے ٹول مشران مغفرت فرمائی اللہ کریم خدا اے دے ملک مستقبل روخان کی اللہ دے افغانستان مستقبل روخان کی اللہ دے عراق مستقبل روخان کی اللہ دے فلسطین اللہ قبلی اگر قبلہ چے موسی قبلہ وا اگر قبلہ چے نبی قبلہ وا اللہ اگے کنے ما تراوت نہ پری دی ما دے یہود اسکر ما دے یہود فوجین اللہ سجدی تے نہ پری دی نند پاکستان مسلمان حکمران تا عوام تا نند افغانستان حکمران عوام تا نند عراق تول دنیا مسلمانان تا دے فلسطین پ جڑا جڑا پکار دا ادھر دل پکار دی یو مظاہرہ پکار دا اللہ یہودیان نصرانیان نیست و نابود کی اللہ زمان بیت المقدس آزاد کی اللہ زمان بیت المقدس آزاد کی اللہ دا حرمین و شریفین و حفاظتو کی اللہ دا امت سمر فریشانی دی ختم کی اللہ من فقیران و سرسو کی احسان کی یا اکڑے اللہ تو سر احساناتو کی اللہ دا حرمین و شریفین و سفرون منصب کی اللہ زمان دی بچی دا ختم قبول و منظور کی اللہ دی دا الکان اکثر قاریان دی حافظان دی اللہ سر زمان دے بچو خیستا متقیان فرزگارا اولیاء و علماء سر زمان گا اوگرزے اللہ زمان دے دی دور علماء چی سمر دی اللہ طول با ادب و محدثین اوگرزے اللہ دے علماء و جن کی برکت واچے اللہ زمان دے طول پاخر وقت دا کریم نصیب کی چلا اللہ